السلام علیکم ورس دا نه هملا لگژری هاوس سے پور س کروڑ بندی گیٹڈ کمیونٹی سوسائٹی کی تا د دی فرنٹ تے د فرنٹ تا سوینے دی کی ٹوٹل 7 بیڈ رومز اتے 2 واش رومز 2 کچن 2 ہال او اوپن کار پوچ تا د دی فرنٹ د دی انڈور وزٹ تا سمین در کو دا جی د دې ګراج دی ګراج کې دوه ګاډي ښې ځلې پارکېږي دا ورسره اوپن ګیلري دی دا د دې ګیسټ روم دی گیسٹ روم سر اٹیچ واش روم گیسٹ روم سیلنگ ہم تو سو گور ہلا سیلنگ ڈیزائن دے دا تدی حال دے apa ki kitchen din ta room de disra da va sara full size almare de da va sara full size almare de اور کی بات روم دی دا بکی حال دی دا دا حال ڈیزائن تا سوینی دا روم دی دی سرا دا فل سیز الماری دا برا سرنگ ڈیزائن تا سوینی اور سرا ٹیچ واش روم دا جی دا دی لاند فلور شو د بر فلور وزټ هم تاسو در کوم د ګراج نه چې حال ته انټر کیږي نو دا د بر فلور د پره ځان ته سپریټ لار دی دا د بر فلور ته لار دی د پلو کې ډیزاین تاسو وینئ دا اوپن ټیرس دی دا پکی روم دی دی سرا دا سرا ټیچ واش روم دی دا هر دی apa ki kitchen di da room di da pa ki da room kim da full size almari di asra da washroom di ماشاءالله ډېر محنت یې پرې کړی دی ډېره پرې مې کړی او ډېر ښایسته کور دی دا روم د ده سره په سلنګ ډیزاین تاسو وینئ د فل سیز المری ورسره شاته اوپن او دې سره ټچ واش روم مزید معلومات لپاره زموږ په آفیشل نمبر موږ سره کنټیکټ کړی شئ.